حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اربعه یبغضهم الله. یو څلور قسمه کسان داسې دي چې الله ورسره بغض کوي، د الله ورسره د هغې نه نفرت دی. یو په هغه څلورو کسانو کې البیاع الحلاف، هغه سړی دی چې خپله سودا په قسم باندې خرڅوي او دروغه قسمونه خوري. د دې سړي نه د الله نفرت دی، د ده سره الله پاک بغض کوي چې خپله سودا په دروغو قسمونو قسم خور دی، په دروغه قسم باندې خپله سودا خرڅوي. په یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامه. یو درې کسان دي چې د قیامت په ورځ باندې به ورسره الله د سره خبرې ونکړي. دارنګې ولا ینظر الیهم، نه به الله پاک دوی ته وګوري د قیامت په ورځ باندې د رحمت په نظر سره. ولا یزکیهم، او نه به الله پاک دوی پاک کړي د ګناهونو نه. او ولهم عذاب علیم، د دوی لپاره به دردناک عذاب وي. دا درې کسان څوک دي چې دا څلور قسمه سزاګانې به ورته میلاویږي؟ یو، نبي صلی الله علیه وسلم المسبل، هغه سړی چې خپل لنګ راکاږي، خپل فرتوګې د ګینټو نه او د پړکو نه لاندې، دا سړی چې دی د ده لپاره به دا څلور سزاګانې. دویم والمنان، او دریم هغه سړی والمنفق سلعته بالحلف الکاذب، هغه سړی چې خپل سودا چې ده په دروغو په قسم باندې خرڅوي. نو دې سړي لپاره به دا څلور سزاګانې چې دا په دروغو باندې قسم باندې سودا خرڅوي. نو یو په هغه څلورو کسانو کې چې الله ورسره بغض کوي، یو پکې دا سړی دی چې په دروغو باندې سودا خرڅوي په قسمونو سره. دویم والفقیر المحتال، هغه سړي سره الله پاک بغض کوي، د هغه سړي نه الله پاک نفرت کوي چې هغه غریب هم دی او تکبر هم کوي. تکبر د مالدار لپاره هم دا جایز نه دی، خو که مالدار تکبر کوي نو هغه سره خو مال دی، نو غریب به ته په څه باندې تکبر کوي؟ نو د غریب متکبر سره الله پاک بغض کوي، الله ته نفرت کوي. دریم والشیخ الزانی، بوډا زیناکار، یو سړی بوډا هم دی او زینا هم کوي. زینا اگر که د ځوانانو لپاره هم جایز نه ده، خو که ځوان زینا کوي نو یاره ځوان دی، په ځوانۍ کې دی، نو بوډا ته څنګه زینا کوي؟ ته خو بوډا شوی. او څلورم چې الله ورسره بغض کوي هغه اول امام الجائر، هغه بادشاه چې هغه ظالم دی، ظالم بادشاه سره الله پاک بغض کوي، د الله ته نفرت دی. دا څلور قسمه کسان داسې دي چې الله ورسره بغض کوي. یو هغه سړی چې په قسم په دروغو قسمونو باندې خپلې سوداګانې خرڅوي. دویم چې هغه غریب دی او متکبره دی. دریم هغه چې بوډا دی او زیناکار دی. څلورم هغه چې بادشاه دی او ظالم دی. د دې څلورو کسانو نه د الله نفرت